الرحيم احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون وما كان يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم सूरत साफ़ात आयात नंबर 22। सूरत साफ़ात अवल बाब 74 आयात पूरे रवानो इब्तिदाना शवाहिद ज़िक्र के दल अव्या अल्लाह करीम ज़िक्र कल मख के आयातों की ज़ालिमान ज़ुल्मुना कई यव ज़ुल्म आदाव च नबी अलैहिस्सलाम पूरे मसखरे कोले द्वेम ज़ुल्मेदाव दो कुरान ने इबरत नागस्तो द्रेम ज़ुल्मेदाव मौजिज़ात पूरे मसखरे कोले और सलोरम द क़यामत न मुनकिर हो क़यामत ने इनकार को मुनकिर द क़यामत ना उस दे आयातों के अल्लाह दा मुजरिमानो और मुशरिकानो मिसाल ज़िक्र कई क़यामत के नाकारा या खुदा चिरदई हशर पसंद गई आवल ज़िक्र कई देम अल्लाह बे जहन्नम बलार बांधे सम की जहन्नम लार आब अल्लाह ने होगी औबिया यो बल सरब इमदाद नशिकोले और मजबूरन व मनकाद वीर अल्लाह हुक्म था ओ शुरुल्लज़ीना ज़लमू ओ बवेलशीरा जमक या कसान च ज़ालिमान दी व अज़वाजहुम औददयगा खज़े चिकमे काफिर वे इमाम कुर्तबी हुई आवा खज़े ददई चिकमे काफिर वे या व अज़वाजहुम माना दा वही आवा मलगरी च बशर का किदा के मलगरी आवल उमरा जमकई या व अज़वाजहुम ए अश्याहुम व अदबाहुम राजमा कई ददयगा मिसल जिसू कुटोल वाला राजमा कई वमा कानू याबदून आवाज दैवला बंदगी कोला वमा कानू याबदून आवाज दैवला इबादत को बिन दूनिल्लाह अल्लाह न अलावा फहदुहुम नरवान कई दैलरा इला सिरातिल जहीम बतरफ दलारित जहन्नम अल्लाह द जहन्नम लारित वरसम का फहदुहुम नरवान कई दैलरा इला सिरातिल जहीम बतरफ दलारित जहन्नम चिरवानी की अल्लाह बोई वकिफुम वेद रवई वकिफुम उदरवई दैलरा इन्नहुम मसऊलून बेशकात दैनब तपोस के देशी रवान भाई अल्लाह बोई वेद रवई देवता बे उदरई ब्याबे बल जा उदरई तपोसु नबत की वकिफुम अल्लाह बोई इशार कई दैलरा उदरवई दैलरा इन्नहुम मसऊलून बेशकात दैनब तपोस के देशी मालकुम ला तनासरून सजिता सुलरा एच देओबल मदद न कवई। सूरत कमर आयात नंबर 44 दई दुनिया के बदयोबल मदद खुको कना जालिम हर जालिम दबल जालिम मदद कई दुनिया के वहाँ जहान के अल्लाह वो तो इसी उस दयोबल मदद न कोई मालकुम सजिता सुलरा ला तनासरून जितासो दयोबल मदद न कवई बल हुमल यौमा मुस्तस्लिमून
الله وی بلکې نن رز دای غاړی خیدون کی وی ایزان سپارون کی وی الله وی بالهم الیوم بلکې نن رز دای مستسلمون وانا ټول با غاتا بداری کو انکی دا الله اے ټول با بیا غاړه کی خودن کی اب بیا غټیم کې غاړه ای خودی واقبلا او مخامخ بشی متوجی بشی بعضهم بازر دی الى غلا بعضن بعضتا یتساءلون دیو بلنبا تپوسن کئی یتساءلون مانا تپوسن بدیو بلن کئی قالو آئی بدئی انکم کنتم تاتوننا للیمین بے شکا تاسوئی چرات لیب منگتا عن الیمین ایل طرف دیننا تاسو بکی منگا ترکاوٹ بگور آچو پدین کے یا تاتوننا رات لیب منگتا عن الیمین اے دسنا دسام طرفنا سم طرف مانا اے پقوت خپل سرا یمین مانا د نیک عمل جهاد لک پرشتہ راضی پگس اوگا غبان دیو ملک او پا خی اوگا غیبان دیو ملک یا تا تونن آرات لیب منگتا سنگ بمنگتا رات لی اے عن الیمینی پا قوت سرا پا زور سرا قالو اوے بدے مشرانو بل لم تکونو مؤمنین مشران بہت سوئی بل لم بلکہ نوئی تاسو مؤمنین ایماندار اے تاسو بخبل مومنان نوئی وما کان لنا علیکم من سلطان وما کان لنا او نو من لرا علیکم بتاسو من سلطان سزور ایو توی زمون خدر بانی سزور نو بل کنتم قوما طاغین بلکہ وی تاسو یو قوم بخبل سرکشا بخبل مسرکشی کولا فحق علینا قول ربنا نثابت پشی بدئی فیصل زمون درب انا لذائقون بسوئی فحق علینا قول ربنا بس ثابت شب من فیصل درب زمونگا انا لذائقون یقینا من قامقا سکن کی دغذابیوں فاغویناکم انا کننا غاوین فاغویناکم پس گمراہ تمرا ابلی تلتاسو انا کننا غاوین زکا چمن پل گمراہانو فاغویناکم گمراہ تمرا ابلی تاسو انا کننا غاوین زکا من پل گمراہانو فإنهم یقیناً دا خلق مشران او کشران یوم ایدن فدغرد فی الغذاب فغذاب کے مشترکون شرک بے انا کذالک نفعلو بالمجرمین اللہ وی دغرنگ بدلی ورکو منگا دغرنگ کار کو منگا بالمجرمین مجرمانو سرا اللہ وی دا مجرم بس دا سزا اللہ وی دغرنگی بدلی ورکو منگا مجرمانو تا انہم بے شک ادا مجرمان اذا قیل لهم کلچ بہویل شدیتا دا پترکی دا دعوت سو لا الہ الا اللہ چنشتے حقدار دا بندگئے سوا دا اللہ نا یس تکبرون ندائی بلوی کولا اسم دا سیکھنا تو دا دین خبر اکینا پوزا بدا سے تروا خونتی کی تکبر خونتی کئی دا دین پا خبر باندے انا کذالکا نفعلو بالمجرمین اللہ روی دارنگے کار کو منگا مجرمان سرا اولے بے شک ادا مجرمان اذا قیل لهم کلچ بہویل شدیتا چرتپ دنیا کے فترکی دعوت سرا لا الہ الا اللہ یستکبرون ندائی بلوی کولا زان بے غٹو گڑو وَيَقُولُونَ أَإِنَّا لَتَارِكُو آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ او وی بدید نبی علیہ السلام مبارکی وی آئنا لتارکو آیا یومنگا پری خودن کی
آلیاتنا دخل معبودانو لشاعر مجنون پوینا دیو شاعر لیونی العیاذ باللہ وی من خو عبادت دخل آلیہو نبریدو چا دیو شاعر دو وجب من خپل خبری پریدو او دیو لیونی دو وجب اللہ وی بلنا نادا شاعر ندے جا بالحق کے رات لکڑی دی باق سرا حق مانا باق خبرا حق مانا توحید حق مانا اسلام وصدق المرسلین او تصدیق کڑے دے د پیغمبرانو او تصدیق کڑے دے د پیغمبرانو انکم بے شک تاسو مشرکانو لذائق العذاب العلیم خام خاصکن کی دا غذاب دردناک تاسو تا غذاب ملاوی گی اے دردناک غذاب برت ملاوی گی وما تو جزاونا او بدلا نشیدر کول تاسو تا الا ما کنتم تعملون مگر دا آغا عملونو چه تاسو کول اے چکم آمال مکول داغی بدلرت ملاوی گی کخد کڑی دی نخ بدلا او کبد کڑی دی نو بد بدلا او دا خود دنیا دا کنا سو خیر کے لگیا دے سو شر کے لگیا دے سو ٹول سار پاسی نو بس بکواسات تی او بکواسات تی ٹول رزو گورا لگیائی او دا که دو پوری دا آغا دا شر خبری چتا یو د دین خبره وتوانو نه دین خبره کوي او نه د دین په محفلونو کې کینی او نه د دین خبره غي کوي بس چرپاسینو شورو دی او شورو دی او شورو دی باز خلق داسي دا الله رحمي باغی دا الله رحمي د بد مجلسونو نه ساتي د بد خبرو نه ساتي د بد ملګرو نه ساتي دا سے مجلس چاہے کہ دا اللہ خلاف بھی اغیت نسی دا بدد اللہ رحم ہی کرے چی دا سے زائن دے اللہ ساتھی چی آغا زائے کہ دا اللہ خلاف کی گی او تو تا نسی زڑ دے نقواری چی دا غزائے تلار شو دا تاوان دے دا اللہ رحم دے چی دا سے زائنو نا دے بچ گئی او چی کم باندنی گورا و تا آبا کے تاوی گی لکرمائی چرتا پزدولیاتی نو دے با بکنی غلاڑی چرته دا الله خلاف نو دې پکې تاویږي او باغې بیا فخر هم کوي یو ګناه دی یو د ګناه په کار باندې فخر دی دا لا بل سزا ده اے یو سړی ګناه کوي پیمانه چې یاره بس ګناه یو دار ګناه هم کوي باغې فخر هم کوي چې زمونږ په شان پروګرام څوک کولې شي د ګناه پروګرامونو ته وایي زمونږ پروګرام په شان څوک پروګرام کولې شي د ګناه کارونو ته وایي زمونږ په شان داسې څوک کولې شي دا خدای په هغې باندې فخر کوي او دا داسې لکه سړی د الله غضب ته دعوت ورکوي دا الله غضب ته دعوت ته ده چې کار د ګناه دی او ته په هغې فخر کوي نیکانو شته دنیا دا د الله بندګان شته الا عباد الله المخلصین مگر بندگان دا الله چې هغه اخلاص خالص کړی شوی دي دا الله د توحید د پارا تداسی بس دا الله بندگان نکړه الا عباد الله مگر بندگان دا الله المخلصین چې هغه پاک ساتل شوی دي یا خالص کړی شوی دي دا الله د توحید د پارا اولئک نیکان بندگان لهم رزقون دای د پارا رزق دې معلوم مقرر شوی لهم دای د پارا رزقون رزق دې معلوم معنا دای ته ناشنا رزق ملاويږي سورۃ الف لام میم سجدہ کې بیان ته تذکرہ وا ناشنا رزقونه وای الک اسوي فواکه میوه وای وهم مکرمون او دای په دې جنت کې عزت من کول شي وهم مکرمون الک عزت مولا الله ورکه عزت من وایغا وهم مکرمون او دای با عزت من کول شي فی جنات النعیم باغ ډیرو نعمتونو د جنتونو کې والا سرور متقابلین
فاغا تختونو بناسوی یوبل تمخاوخ یطابو علیہم گردول بشی بدائی باندے بکاسن جامنا ممائین ڈقد چندارو شرابنا بیزواء تقسبین بی لذات للشاربین خوان باور کئیس کن کتا خوان باور کئیس کن کتا علکا خوان باور کئیس کن کتا فی جنات النعیم دای بای باغا جنتونو د ډیرو نعمتونو کې ډیر نعمتونو ها فلا سرر متقابلین یطاف علیہم بکاسم من معین بیضاء اللہ وی تقسبین بای رنگ بیداسی تقسبین لذات للشاربین خوان باور کئی سکون کتا اے جسم ریس کی ندمرا مذہب نظر کئی اللہ فیا نبوی بدے کے آولن سردردے ولاهم ولا ينزبون او نبدای لد اغید وجن الٹای ورزی اول مانا نبا کسی اے بدبوئی با امنے اے سردردے با امنے نتنن مانا بدبوئی لا یا اولن یا قردی دا شراب دی او حساب کتاب دے کنا آغا جہان بمغرزد شرابی وَلَهُمْ وَنَا يُنْزَبُونَ او نبدئی لرا داغی دو وجن غلطہ ورزی بلا مانا وَلَهُمْ وَنَا يُنْزَبُونَ او نبدئی بے خود اکڑیشی او نبدئی لاکل خرابے امام قرطبی وی او نبا دئی نشکڑیشوی وَغِنْدَهُمْ او دئی سرا کاسرات التربی اے بندہ ان کی بید نظر قل پخاوندان قلو باندے عینن غٹ استر کوالا عینن مانا خستا استر کوالا اشارتو ندی کنا وغندہم او دیسرہ ہر وقت بے اوزائیوی ہر وقت غندہم دیکھا ہر وقت بدئی سر اوزائیوی سو کاسرات التر اے بندہ ان کی نظر قل پخاوندان قلو باندے مانا د خاون پکاتو بنه مړی خاون پکاتو باغی باندې با مړیږي نا یو ځل نبی علیہ السلام صحابه سره محفل کې ناستو نو خبره چلی دا نبی علیہ السلام وې د ټولو نه زیات خيار بهتره خزا هغه کومه یو ده صحابه کرام سوچ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کور ته تشریف یوړو چې کله کور ته لاړو د سکار د پاره تلو نو د حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیبیوا هغه د نبی علیہ السلام لوروا حضرت فاطمه الزهرا رضی اللہ عنها نو هغه نه تاسو کوي یار چې راتلم نبی علیہ السلام محفل کې او خبره چلی دا ایسا خبره وا اے نبی علیہ السلام محفل کې دا خبره وا چې خودو کې کومه خزه ډیره بهتره ده نو چې کله دا وې نو حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها هغه وته په خزو کې هغه خزه بهتره ده چې هغه غیر محرم ده د خپل کتو موقع نو ورګي غیر محرم ته خپل هم نه ګوري چې د دې تنا شری پرده دا هغه ته ګوريونه او هغه ته د ځان د کتو مقام نه ورکړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام محفل ته چلی سے براغه نو یو هم دي چې بهتره خزا کما ده وی او وایا وی جی هغه خزا په خزو کې بهتره ده چې غیر محرم ته ځان ته د کتو مقام نه ورکړي خپل هم غیر محرم ته نه ګوري نبی علیہ السلام وتوی دا د چا وی ودا فاطمه رضی الله عنها نبی علیہ السلام وی فاطمه خو زما د زړه ټوکړه ده کنه فاطمه اے زما د زړه ټوکړه او دا ټول نه کشر وا نبی علیہ السلام وړي رمینا ور سره کله راغه سفرنا اکثر باول فاطمه رضی الله تعالی عنها صلی چلاړ دروازه به وډه بولا هغه بہت ریدا نبی علیہ السلام وتوی السلام علیکم
او فاطمه رضی الله تعالی عنها سره ډېر مینه حدیث کې راځي زما د زړه ټوکړه را حدیث کې راځي څوک چې فاطمه خفقای داسې شو چې ما خفقای څوک چې فاطمه خفقای داسې شو چې او څوک چې فاطمه خوشاله داسې شو چې ما خوشاله اے فاطمه زما د زړه ټوکړه او خبر یې وی زما لور نه د فاطمه دا و جنت کې د زنانو سردار ای جنت کې جسم را زنانه ای داغه سردارا د نبی علیہ السلام صاحبزادګۍ حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها او داغه بچی نه دي یو حسن او بل حسین د جنت څومره نوجوانان دي دا ټول نوجوانانو سرداران به حسن او حسین او نبی علیہ السلام بیا حسن او حسین سره انتهایی مینه یو ځل خطبه ویله جمعې پر حسن حسین هر اخکاره شو داسې نبی علیہ السلام منبر نور پسې کوش شو هر اوچتې کوي او بیا ځان سره خطبه ویله بیا نبی علیہ السلام په منبر او حسن ته په داسې کړي او په خو باندې داسې په بار روان شو ها په بار باندې راغت او قتل یو ځل مسکون رال نبی علیہ السلام سجده ودا کړي وا هغه داسې لاندې تیرې دل بیا ورال بیا داسې رال بیا وته انتهایی مینه و نبی علیہ السلام نو سو سره وخا مور نه حضرت فاطمه رضی الله عنها هغه سره د نبی علیہ السلام انتهایی مینه ها انتهایی مینه اولاد کې نبی علیہ السلام ته ډیر هغه کنه فاطمه رضی الله عنها نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ترزوی سره ویل السلام تر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ لبیا نکاح باندې نبی علیہ السلام پس شپږ میاشتې پس وفات هو نور زینب رضی اللہ عنها رقیہ او ام کلثوم ادریوار نبی علیہ السلام حیات مبارکہ کې وفات ہوئی صرف دا پاتے ہو او دا بیا چې نبی علیہ السلام وفات شو غم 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 شپږ میاشتې پاس نبی علیہ السلام پسلا او مرګ مجيبه اده مې دوی چالي سے وراشي ودوایا بالر سو کو صلی الله راکې او ما دي اشاره ابن چې څنګه راشي ما دې بس خبري حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ چرای خادمه ده فاطمه رضی اللہ تعالی عنها وفات او بیا شپې جنازه کړو ها باندې سارای نه داو خبره چې چاته پته ونه لګي کټ زما چې څنګه کټ اے تیار خدمت تهایی حیا نو کاسرات تر اوازنانا چې خپل خاوند ته ګوري نور تنا مین دا کاسرا اوس پر فتنه دور دي نو مسالې نور بل شان دي ها کیسا بل شاندار عینون مانا خستستر گوالا کاننون نابایز مکنون تبوائی گنی دا اگائی دی پڑے ساتل شوی دی پسی پوکے دا سی وی جنت کی اوری خواہ کاننون نا تبوائی گنی بایزن اے دا اگائی دی دا شتر مرغا شتر مرغ اگائی چالی دلی دی شتر مرغ اگائی یا پرد داوی شتر مرغ اگائی اگاڑو جائی سپا سترا شاید آغا سے ہی پاردوں کی پڑی شوی کنا یادا کاننا اننا تبوائی گنے بائزن دا اگائی دی میرے مکنون اے بپارد سے اگائی چویا شیدہ پستکے تینا لرکے کنا نلان دے چکو سپین ظاہر آؤ سی غصب کا صفا سترد دوڑی نا بلکل صفا پوری بدا سی کاننا اننا بائزن دا شان بھائی خواہ بائزن مکنون پڑے ساتھ شوی پسی پوگے کانناو ناتبوائی گنی بایدم مکنون دا پڑے ساتل شوی دی پسی پوکے دا سے وی خوا فاقبلا متوجی بشی بازم بازر دے غلا بازن بازتا یتساءلون یو بلنبت پوسو نکے بلگر یو مجلس کے ناس تھی کنا فاقبلا متوجی بشی بازم بازر دے غلا بازن بازتا یتساءلون دے یو بلنبت پوسو نکے تپوسو نبی قالا قائل منهم ببوئی وینکر رینا دعویہ ہوگا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلا آلہ واصحابہ اجمعین
बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन आमीन।